نن موږ په ډایلاګز باندې خبره کوو. اکثر تاسو ډیلیټ کوئ نو میسج راځي چې آر یو شور ټو ډیلیټ. نو دا بیسیکلی کنفرمیشن ډایلاګ دی. دین دا هم سره میسج ډایلاګ وی، ان پټ ډایلاګ وی. نو ډایلاګز ډیسپلی کول لپاره چې موږ جی آپشن پین کلاس یوز کوو. جی آپشن پین هم سره کلاس دی او په دې کلاس کې دنه بیا سټیټک فنکشنز دی. نو موږ میسج ډایلاګ ډسکس کوو. میسج ډایلاګ بیسیکلی لیټ سپوز تاسو په ډیټا بیس کې ریکارډ سیف کړو، تاسو میسج شو کې چې ریکارډ سکسسفلی چې نو ایډ شو. نو دا مقصد د پرم میسج ډایلاګ شو کو انفورمیشن ډسپلی کولو لپاره. انپوټ ډایلاګ چې دی نو که تاسو لیټ سپوز ډیټا بیس کې سرچ کوئ، تو غواړئ چې سر نیم پکې ولیکم یا زه رول نمبر ولیکم، نوګه دا پرم انپوټ ډایلاګ یوز کو. او بلوم سره کنفرم ډایلاګ دی. کنفرم چې تا نه کنفرمیشن غواړي چې ار یو شور ټو ډیلیټ یا اپډیټ دا شانتي. نو دا درې قسمه ډایلاګز موږ نن ډیسکس کو. او د ټول لپاره کوم کلاس یوز کیږي؟ کلاس به یوز کیږي جے آپشن پین. نو زرا زما دلته اکلیپس تا او په زوم په دې جی وای کې ز یو نوې جے فریم علم ادر تر علم او ادر کې ما جے فریم سلیکټ کو، نیکسٹ می کو او دې کې د زما چې ډایلاګ ډیمو نما فینیش کو. نو موږ دا سوي چې درې بټنز به ولو، په هر یو بټن باندې به مختلف ډایلاګز چې کوم دی به ډیسپلی کو. اچھا دا موږ سره پینل دی. د دې لے آؤٹ به زه کومه ابسلوټ لے آؤٹ او په دې کې به زه درې بټنز پلیس کومه جی بټن. په دې باندې موږ میسج ډایلاګ شو کو. بل جی بٹن بوالو په دې باندې مونږ انپوټ ډایلاګ شو کولې په کلیک باندې. او یو بل بٹن بوالو چې لیټ سپوز ته اپلیکیشن کلوز کی. نو موږ سره دا درې بٹنز دي. فرست اف ال مونږ راځو په دې میسج باندې زو ډبل کلیک کوم او په لومړي چې کوم دی نو د دې په کلیک باندې مزه یو میسج ډایلاګ هم. نو زلي کوم دی زه کې جی آپشن پین. نو دا امپورټ کول وړي د کراس باندې ما کلیک کو او نه پیجنی. J option pane dot show message dialog. نو د دې بیا مختلف کنستراکټرز دي، خو موږ به د پیلنې کنستراکټر یوز کو. show message dialog. اچھا نو امپورټ J option pane. J option pane چې کوم دی دا امپورټ کا. او په دې کې موږ سره په دې کې موږ سره کوم کوم ډایلاګز دي د تاسو ته خیما ډاټ شو میسج ډایلاګ یا شو انپوټ ډایلاګ دا ښکته تاسو ته دا ښکاري او شو کنفرم ډایلاګ. نو فرست اف ال دې ځکه اخلم میسج ډایلاګ او دې کې ورته ته پیرنټ وخی چې دا ډایلاګ په کوم ځای کې راځي او بل چې کوم میسج پکې ته ډسپلی وګورئ. په دې ما ډبل کلیک کو. فلحال ورته د دلته ز نل پاس کوم او بل میسج کې ورته ما چې دس از ا میسج لیکي به تاسو خپل کسٹم میسج لیکلی شي. بس د یو لاین سروسی کې مونږ ته یو ډایلاګ راځي چې کلم دا بټن ز کلیک کما دا پروجیکټ زرن کوما دا زونګه جی فریم رالو. په دې کې دا درې بټنز دي انپوټ او کلوز فلل. نشته فلل په دې میسج باندې موږ د سخکاری یو میسج ډایلاګ ورایزي. نو دا میسج ما کلیک کو او دا تاسو سخکاری د سکرین په سنټر کې
دا ټایټل دی او دلته رالو دیس از اے میسج او سری دا اوکے بٹن هم رااله نو اوس دې دوی ماډل چې تر څو پورې تاسو دا نی کلوز کړی نو تاسو خپل دی جی وای ته نشی راتلی فارم ته نشی راتلی اچھا دیس از اے میسج دا کمز ان رالو دا چې کوم دی ځکه ما دا دیس از اے میسج لیکلی دا دیس ان رالو او د دې نل مطلب دا دی چې د زما پیرنټ اون خولو نو دې د سکرین په سنټر کې رالو اوس کزایم چې دا د دلته راشي په دې دا په سنټر کې راشي دا کانټنټ پین نو د دې نل په ځای ورته زه وایم کانټنټ پین دا زوس د بار رن کوم نو په دې بٹن باندې کلیک کوم نو اوس کته سو ګوري دا چې کوم ډایلوګ دی میسج ډایلوګ دا د دې کانټنټ پین د پینل په سنټر کې رالو نو دا موږ نورمال یوز کوو چې تم جوړ مسه یوزر لاین انفورمیشن ورکو چې لکه ستاره ریکارډ ډیلیټ شو یا ریکارډ اپډیټ شو یا انټرنیټ نه دی کنیکټډ نه دا شانتی موږ سره ډایلاګ باکس چې تم دی یا ویلیډیشن د پر موږ یوز کوو چې کله ته پکې ودا خالی پرې دی ټیکست فیلډ نو ته ورته یې راشي نیم چې دام ضروری دی یا فیل کول ضروری دی نو بهرحال دا هم ته میسج ډایلاګ دی اچھا دینا بس بیا راځي انپوټ ډایلاګ نو ان پټ ډایلاګ څه کوي زمونږ نه ان پټ اخلي درالم ډیزاین ته او په دې ان پټ باندې می ډبل کلیک کو نو زبوز دې چې کوډ لیکم نو دک کلاس ته جے اپشن پین ډاٹ شو ان پټ ډایلاګ او دې تم ز پیرنټ چکم دې نو دا ورته کانټنټ پین خیم او میسج کوته مې لیټ سپوز انټر یور name. Let's suppose ما علی لیکلو او زه اوکے کما نو دا علی به واپس کیږي دا د دې فنکشن بیسیکلی دا ریټرن ټایپ دی دا که تاسو ګورئ دا د سیګنیچر ته پبلک سټاتیک سټرینګ شو انپوټ ډایلاګ نو دا په واپسی کې بیسیکلی سټرینګ ملويږي اچھا دا سٹرنگ چې موږ واپس ملو شو نو دا به دې سایت ته یو ویریبل کې سٹور کما لیټس سپوز نیم نو چې سوم ګولې کو ا برایشی دلته نو یا به دا نل راځي کپ کې یوزر سه انټر نکی او یا به دې کې سه ویلیو راشي زم چې سره شي نو په کنسول کې پرنٹ کولې شي او یا تاسو دا سیم کولې دې ځکه کې یو میسج ډایلاګ شو کوي جنکشن پین ډاٹ شو میسج ډایلاګ او دتم کانټنټ پین خوای ایز ا پیرنټ او میسج کورته وای ویلکم او چې کوم دا غنیم ته واست پاپ سی کې ملوي د انپوټ ډایلاګ نا دیس شود بی جی اپشن پین د انپوټ ډایلاګ چې کوم ته واست سترنګ ملوي شي هغه سترنګ مونږ ریسیو کو او مونږ بیا په میسج ډایلاګ کې دی ځکه کې ڈسپلے کو دا میں ایگزیکیوٹ کو اس پر ان پٹ باندې ز کلک کم نو تو بہو ان پٹ ڈائیلاگ اخکاری شی نو دے ز کی دز سولی کما لیٹ سپوز دے ز کی مولی کو خان او ز دا اوکے کلک کما نو دا خان برائے شی او دا ملو شی پد نیم کے بسٹور شی نو جدا ز اوکے کما ویلیو به ریټرن شي دا ډایلاګ به کلوز شي او یو میسج ډایلاګ به شو شي او پای کې به وی ویلکم او چې کوم تاسو دا نیم ریسیو وی او ډیسپلی شي ګوري ورته اوکي نو دا ته میسج ډایلاګ رالو او به کې ویلکم او وسري خان رالو که زه په دوباره کلیک کم او دې کې زه سبل سولې کما لیټ سپوز ارتول اوکي کما نو ترالو ویلکم ارتول نو
input normal yunga padaw ki use kuch kala chunga search wagaira ko us the user na input akhlu pa khul gui ki acha us pa de shu confirmation dialog chisinga ta us delete ka wi aur ta us wi are you sure to delete ya let's suppose the application dil tan close ko man pakai che ma tu wi are you sure to close this application abunga pa de close bani kar ko acha zara zam dil ta design mode ta aur pade bandi ze double click com zain je pade close bandi click shi no zum da application di close ki gena da ge tarika da da chimga bo yu system.exit au zero over the pass no de sar basi ki gizum che kam da application de da bandi ge zal da pa close bandi click kam no system.exit service mu shi da ba close shi no us da am ki de user da galti na pade bandi click ki نو بجے دا شدا ڈائریکٹ اونگا دا ایگزٹ کو مون بدینا پہلا دا یوزر نا کنفرمیشن والو چے آیا تو شور چے ایگزٹ کیو کنا نو دا گے دا پر اونگا یوز کو جے اپشن پین ڈاٹ شو کنفرم ڈائیلاگ او پیرن وزد تا اوندا کا پینل خیما کنٹینٹ پین او پر میسج کی بورتو و یو ار یو شور ٹو delete na are you sure to close the application acha no da zafira la khwa koma aw the code z execute kom no pa close man jaisa click kama un da barai shi are you sure to close the app yes no ya cancel no pa no o pa cancel wan ho bunga isam na ko کته نو کینو اپلیکیشن باندې کلوز کی او پر کینسل باندې هم اپ نو کلوز کی البته زم جی زویم چې یس درشی یس کلیک شي نو د اپلیکیشن دی بند شي اچھا اوس کزه په دی باندې راشم شو کنفرم ډایالوګ نو کته سو ګری د دې ریټرن ټایپ چې کوم دی نو دا انټیجر دی مون ته په واپسی کې سم لایويږي انټیجر باندې لایويږي نو زو ورته دې چې وایم ما انټیجر response is equal to j option pane that show confirm dialog matlab kapade close one is a click kam no yes the parvam matlab se integer response milavegi no the parvam se response milavegi or cancel the parvam se response milavegi no zab sirf da handle kam che kala yes click shi no zab goron che pade response ki sa shere to da ye tarika da ta zuvi che if response is equal to j option pane dot dot yes option no da was select kam no us da code ba kala execute ki gi che kala yes option wani click shwe bi no ba de ki din na bung su ko ubli ko system dot exit aur zero go ta pass ko acha زرالم رن می کو کلوز باندې می کلک کوم ته دا ډایالوګ رالو ار یو شور ټو کلوز دی اپ اچھا که زه کینسل کلک کوم نو په دې ریسپانس کې به دا کینسل دیږي نو دا کنډیشن به غلط شي ځکه چې په ریسپانس کې کینسل پروت ته مونږه کمپیر کو یس سره نو نه به ایگزټ کیږي بیا که زه نو کلک کوم نو اگین په ریسپانس کې نو دی او زه کمپیر کوم نو دا کنډیشن بیا غلط شو البتا کز دې چې دا یس کلک کما نو پر ریسپانس کې هم د یس ویلیو وی او ورن اوف ا میچ کنډیشن وذ ټیک شي او سیستم چې مطلب دا کوډ به ایگزیکیوټ شي دا به بنشي نو دا درې قسمه ډایالوګز دي یو موږ سره میسج ډایالوګ دی نو چې تر څو پرې ما دا نه هندل کړی زه شاته سکار نشم کولای بیا دا شانتیم سره انپوت ډایالوګ دی دا یوزر انپوت اخلي او ان ته ان د فارم اف ا سترنګ واپس کی او بل موږ سره دا کنفرمیشن ډایالوګ دی ار یو شور ټو کلوز دی اپ یس نو او کینسل نو دا چې کله موږ انشاءالله سبانه ډیټا بیس شروع کوو په ډیټا بیس کې بیا دا ډایالوګ زموږ دوباره یوز کوو نو هغه به دا انشاءالله مزید هم کلیر شي